بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. انالیټیکل کیمستري سٹارټ کړو. انالیټیکل کیمستري کې څه ویډیوګانو اپلوډ شوي. نه چې کوم ویډیو لیکچر دی، په دې ویډیو لیکچر کې به موږ اولډ کنسپټ یا اولډ میتھډ یا اولډ ټیکنیک او ماډرن چې کوم میتھډ دی، کوم ټیکنیک دی of analysis د پاره، د سامپل د انالیسس د پاره، د میټر د انالیسس د پاره، په دې دوانو کې به موږ ډیفرنس کوو چې آیا کم یو سپیریئر دی، کم یو ښه میتھډ دی او کم یو ښه میتھډ نه دی، یا د اولډ میتھډ ولې ختم شو، نوی میتھډ ولې راغی، ماډرن میتھډ ولې راغی. یو څو امپورټنت خبرې دې نه مخکې ډسکس کوو. زموږ سره دوه قسمه کمپاوند دي. یو کمپاوند ته موږ وایو ان ارګینیک کمپاوند. ان ارګینیک کمپاوند او دویم نمبر چې کوم کمپاوند دی هغه ته موږ وایو ارګینیک کمپاوند. د ان ارګینیک کمپاوند چې کله تاسو مالیکولر فارمولا ولیکئ، مالیکولر فارمولا موږ څه ته ویلی وو؟ د اکچوال اوریجینل ریل فارمولا اف ا کمپاوند. نو مقصد دا دی NaCl شو، H2O شو، واټ دغه شو، دا NH3 شو. ما درې یو کمپاوند لیکلی دي. د دې لپاره د ان ارګینیک کمپاوند لپاره چې موږ سمپل مالیکولر فارمولا ولیکو، نو ماینډ ته دا کنسپټ راځي چې دا فارمولا د دې ده. لکه فار ایگزامپل NaCl د مالګې فارمولا ده، سالټ فارمولا ده، H2O د واټر فارمولا ده، NH3 د امونیا فارمولا ده. خو که فرض کا موږ بل سایډ ته د ارګینیک کمپاوند ذکر وکړو، نو ارګینیک کمپاوند کې ما یو فارمولا لیکلې ده C2H6O. دا یو فارمولا ده چې د دې فارمولې نه موږ ته ټوټلی انفارمیشن نه راځي چې آیا دا فارمولا د چا ده. لکه څنګه فار ایگزامپل دا زموږ سره یو کمپاوند دی، د دې کمپاوند نوم دی ایتانول. څه نوم یې؟ ایتانول. او یا ورته ویلی کېږي ایتایل الکوهل. څه ورته ویلی کېږي؟ ایتایل الکوهل. څه ورته ویلی کېږي؟ ایتایل الکوهل یا ایتانول. دې کمپاوند ته ویلی کېږي ډای میتایل ایتر ویلی کېږي. څه ورته ویلی کېږي؟ ډای میتایل ایتر ویلی. ها اوس دغه وګورئ، زموږ سره که فرض که موږ وګورو دلته دوه کاربن دي، دلته هم دوه کاربن دي، دلته درې هایدروجن، شپږ هایدروجن دي، دلته هم شپږ هایدروجن دي، یو اکسیجن دی، دلته هم یو اکسیجن دی، دلته دوه کاربن دي، دلته دوه کاربن دي، دلته شپږ هایدروجن دي، شپږ هایدروجن دي، یو اکسیجن دی، یو اکسیجن دی. نو موږ ته د ارګینیک کمپاوند د مالیکولر فارمولې نه دا پته نه لګي چې آیا دا کمپاوند چې کوم دی دا ارګینیک دا کوم یو کمپاوند دی. دا فار ایگزامپل ایتایل الکوهل دی، ایتانول دی، کنه ډای میتایل ایتر دی. نو د دې د وجې نه یو بله فارمولا موږ زیات د ارګینیک کمپاوند لپاره یوز کوو چې هغې ته سټرکچرل فارمولا وایي. ځکه چې د مالیکولر فارمولې نه زموږ مایند ته نالج نه راځي چې دا فارمولا د کم یو کمپاوند ده. نو د دې د وجې نه به موږ سټرکچرل فارمولا څه کوو؟ وایو د دې دواړو سټرکچر فارمولا به موږ د دې ډرا کوو. که فرض کا سټرکچر فارمولا موږ ډرا کړه، نو بیا به زموږ ته پته لګي چې آیا دا ډای میتایل ایتر دی او کنه الکوهل دی. ځکه په هغه ټایم کې چې کوم موږ دغه یادو مالیکولر فارمولا د ان ارګینیک لپاره موږ یادو، نو د هغې نه ټول کنسپټ مایند ته راځي، خو د ارګینیک لپاره داسې پاسیبلیټي نشته. ځکه لکه ما تاسو ته اگزامپل ولیکئ، ځکه یو فارمولا د ډیرو کمپاوند لپاره یوز کیږي، نو ځکه موږ د دې لپاره به یو بل فارمولا لیکو چې هغې ته به موږ څه وایو؟ هغې ته به موږ سټرکچر فارمولا. چې کله تاسو دا سټرکچر فارمولا ګورئ، انالیسس کوئ، نو دا انالیسس چې کله موږ کوو نو دا به په دوه طریقو باندې کوو. یو ته موږ وایو ماډرن میتھډ یا ماډرن انالیسس وایو، او بل ته موږ اولډ میتھډ یا اولډ انالیسس وایو. خو دا اولډ انالیسس، دا ماډرن انالیسس دا ولې سپیریئر دی؟ دا سپیریئر ولې دی؟ دا سپیریئر ولې دی؟ سپیریئر ولې دی؟ په چا باندې؟ په اولډ باندې. په اولډ باندې سپیریئر ولې دی؟ هغه وایي. نو چې کله ماډرن چې کوم کنسپټ او انالیسس او میتھډ هغه د سټرکچرل د ججمنټ لپاره چې کله به موږ سټرکچر معلومو، د یو کمپاوند به موږ سټرکچر معلومو، نو هغه به موږ د هغې انالیسس به موږ کوو. نو په هغې کې یو څو خبرې وي چې د یو څو خبرو د وجې نه دا ماډرن چې کوم میتھډ دی دا سپیریئر دی. لکه فار ایگزامپل چې کله موږ ماډرن اولډ چې کوم میتھډ اف انالیسس به موږ کوو، نو دی به ټایم ډېر زیات اخیستو، یعنې ډېر ټایم به یې اخیستو. یو ریکشن نو هسې مثال
فار ایگزامپل مونږ یو سټرکچر ډیټرمینیشن کوو سټرکچر انالیسس کوو هغه مونږ ته فار ایگزامپل په یو میاشت کې اسې مثال ویم دغه به مونږ ججمنټ کوو په څه باندې په دې اولډ چې کوم میتھډ دی په دې کې اوس نوې ماډرن چې کوم میتھډ راغلی دی هغه ډېر مونږ له کویک ریزلټ راغلی دا دې به ټایم خرابو دویم نمبر دا دی اټ ډز ناٹ it does not guard 100% دی به مونږ ته 100% accurate result هم نه راکوو چا the old method of analysis دی مین صحیح result به مونږ لاله third number point پکې سنې more calculation یعنی more calculation یا more chemistry به پکې انوالو یعنی بدی کې ډېر ځای سټیپونه انوالو یعنی ډېر سټیپونو نه بعد به مونږ ته result راغی او دغه باوجود مونږ پکې بیا څه mistake او time به ضایع کول دا ټایم به ولې ضایع کو سټیپونه پکې ډېر زیات شوی بل امپورټنت خبره ده نه چې لارج اماونت اف سامپل به یوز کېدو یعنی کم سامپل دغه چې موږ ججمنټ کوو دغه به چې موږ انالیسس کوو نو هغه به ډېر په هیوج په زیات مقدار کې موږ څه کوو راغستو او د هغې انالیسس به هم کوو پوینټ نمبر 5 پکې څه دی کیمیکل ویسټ په دې کې به په اولډ چې کوم کنسپټ دی انالیسس دی میتھډ دی ټیکنیک دی په هغې کې به څه چل کېدو په هغې کې به چې کوم کیمیکل و د هغې لوز د هغې ویسټ به ډېر زیات کېدو د دې یو څو خبرو نه وروسته چې کوم کنسپټ راغی اوس چې موږ کوم کنسپټ وایو ماډرن کنسپټ یا ماډرن انالیسس نو دا خبرې په دې کې موجود وي د دې نه بعد بیا ماډرن کنسپټ راغی ځکه چې د دې د وجې نه که فرض کا اوس هم موږ اولډ کنسپټ استعمالولی نو بیا به ریسرچ شي دا سیزونه چې کوم دی د دې د ارګینیک کمپاوند چې کوم سټرکچر ډیټرمینیشن شو انالیسس شو د سمپل انالیسس شو نو دا بیا ډېر په ګرانه باندې کېدی نو ځکه د دې کنسپټ په بیس باندې د دې میتھډ په بیس باندې بل میتھډ راغلی دی ماډرن میتھډ ورته وایو اف انالیسس ماډرن میتھډ اف انالیسس دا سپیریئر دی ولې سپیریئر دی پای کې اوسو پوینټونه دي په دې وجه باندې په دې اولډ کنسپټ باندې سپیریئر پوینټ نمبر 1 دا دی چې سمال اماونت اف کیمیکل به یوز کړو دلته به کیمیکل په لارج اماونت کې یوز کړو موږ به کیمیکل ډیر راغسو دا ځکه سپیریئر دا ځکه ښه دی دا ځکه ښه میتھډ دی دویم نمبر پوینټ دا دی دلته به ټایم دلته ټایم څه کېږي دلته ټایم څه نه کنزیومینګ ټایم به ډېر زیات کنزیوم کېږو دلته ټایم سیوینګ دی ټایم سیوینګ مقصد دا دی چې دلته ډېر په لږ ټایم کې تاله په کویک ټایم کې تاله ریزلټ راکوي بل امپورټنت خبره ده نه چې دلته به چې کوم ریزلټ و هغه به اکوریټ نه و دلته چې کوم ریزلټ دی هغه اکوریټ دی پوینټ نمبر 4 لیس کیلکولیشن لیس کیمستري انوالو دلته به چې موږ کوم کیلکولیشن کوو د مین سټیپونو نه به پاس شو بیا به موږ ته ریزلټ راغی دلته موږ ته دومره سټیپونه ریکوایر نه دي موږ ته ریزلټ ډېر په اسانه باندې میلاویږي او اکوریټ ښایسته پریسایز دغه چې کوم دی ریزلټ موږ ته میلاوي کیمیکل آر ناٹ ویسټډ دلته به چې کوم کیمیکل زمونږ سره ویسټ کېدو نو په ماډرن انالیسس کې هغه کیمیکل زمونږ سره څه کېږي دومره نه ویسټ کېږي نو که فرض کا په شارټ کوېسچنو کې دله راشي چې ماډرن انالیسس دا ولې سپیریئر دی په اولډ انالیسس نو دا 15 شپږ پوینټونه به پکې دواړه ولیکئ په کمپیریزن کې دا ستاسو شارټ کوېسچن شو دا زیات په پیپر کې راځي اوس زموږ سره ماډرن ټیکنیک کم ټیکنیک دي کم میتھډ دي کم میتھډ اف انالیسس دي چې په هغه میتھډ اف انالیسس به موږ د یو سمپل ججمنټ کوو د هغې یو څو دغه نه د هغې انالیسس چې کوم اپریټس دي په دې کې کم ریز یوز کېږي هغه موږ په ډیټیل باندې وایو خو صرف دا نومونه یې لیکه ویما په هغې کې اولنی نمبر چې کوم میتھډ دی هغه زموږ سره کم یو دی کم ټیکنیک دی هغې ته موږ آی آر سپیکټروسکوپي وایو سپیکټروسکوپي یا سپیکټراسکوپي په دې کې دې ته آی آر سپیکټروسکوپي ولې وایو په ډیټیل باندې په دې باندې بحث کوم دویم نمبر زموږ سره څه یو وی ویزیبل سپیکټروسکوپي یو ویزیبل سپیکټروسکوپي څه ته وایي چې په دې کې آی آر سپیکټروسکوپي دې ته وایي چې په دې کې به آی آر ریز یوز کېږي یو ویزیبل دې ته وایي چې په دې کې یو ویزیبل یوز کېږي ٹھیک شو نیوکلیر میګنیټک ریزونانس سپیکټروسکوپي موږ ته شارټ کټ ان ام آر وایو سو ته ان ام آر وایو نو دا پکې یو بل میتھډ دی بیا زموږ سره بل یو میتھډ دی اټامیک ابزارپشن سپیکټراسکوپي دا به پکې موږ هم وایو د دې نه علاوه اټامیک امیشن سپیکټراسکوپي یا سپیکټروسکوپي دا به هم په دې ماډرن انالیسس کې په دې ماډرن میتھډ کې په ډیټیل باندې وایو لاست نمبر زموږ سره سره ما سپیکټرومیټر یعنی دې ته سپیکټروسکوپي نشي ویلی ځکه په دې کې زموږ سره لایټ نه یوز کېږي نو ځکه دې ته موږ سپیکټرومیټري وایو څه ورته موږ وایو سپیکټرومیټري وایو دلته ما یو 5 میتھډ ټیکنیک
دا ماډرن میتھډ دی چې د دې میتھډ په ذریعہ باندې با دا خبرې چې کوم دي دا به موږ ته ایزي کېږي، دا خبرې به موږ ته راځي. مقصد دا دی دلته چې دا کم زیات ټایم لګېدو، ټایم کمېدو، نو د دې ماډرن چې کوم اپریټس دي، دا چې کوم انسټرومنټ دي، د دې په برکت سره موږ دا خبرې مخې ته راولو، اکوریټ ریزلټ مخې ته موږ راولو، کویک ریزلټ موږ مخې ته راولو. دا ټول د دې کمال دی. وای ماډرن انالیسس از سپیریور. په چا باندې سپیریور دی؟ اور چې کوم انالیسس دی میتھډ دی، دا غي ریزن هم دا